د ولسمشر ستر سلاکار او د ننګرهار ولی ضیاءالحق مرخیل د وږي په دیرشمه د دې ولایت ټولګټو چارو رئیس انجینر حامد ضیا په مشرۍ د یادې ادارې کارکوونکو سره په غونډه کې لارښوونه وکړه چې د 1400 مالي کال لپاره هغه پروژې وړاندیز کړي چې ډیری خلکو ته یې ګټه ورسیږي. همداراز روانه اونۍ کې د سړکونو اړوند د استملاک موضوع لپاره د حل لارې موندنې سپارښتنه وکړه. نوموړي زیاته کړه د جلال آباد کابل دویم لین، جلال آباد تورخم دویم لین، دور بابا کامې او ګوشتي ترمنځ غزیدلی سړکونه ورته لومړیتوب لري، خو د شیرزاد ولسوالۍ ته غزیدلی سړک تخریب شو برخو رغیدو کې دي جدي اقدامات وکړي. هغه ویل د ټولګټو چارو اداره کې باید عمومي تغیرات رامنځته شي. متاسفانه چې یو سړک څو چنده په لوړ قیمت پریوزي، عموما د مراقبت برخه له فساد ډکه ده. د سړکونو پر وړاندې د استملاک ستونزو ته تر پنجشنبې پورې باید واضح حل لاره وموندل شي. د ننګرهار ولی د ټولګټو چارو رئیس ته ډاډ ورکړ چې ټولې هغه پروژې چې د بېلابېلو خنډونو له امله ځنډېدلي، ولایت مقام څخه یې په حل کې جدي همکاري وغواړي. یا همدارنګ هغوی ګټه ترې واخلي، یا داسې مقایسه سي چې مثلا که موږ لس میلیونه ډالر په یو ځای باندې سرمایه ګذاري کوو، ګټه مو بیرته ترې څومره، یا همدارنګ د لس میلیونه ډالر څومره وګړو ته فایده راسي، یا 5 میلیونه یا 1 میلیون، دا یو مقایسوي شکل باندې باید سره مخته لاړ شو. موږ ډېرې پروژې په ننګرهار کې کولی سو په لږو پیسو باندې طرحه کړو، ډیزاین یې کړو او تطبیق یې کړو چې هغه ډېر ولسونه ته استفاده وکړي. او افغانستان یو د هغو ممالکو څخه ده په دې منطقه کې چې سړک څو چنده ورته قیمت تمام سوی ده نسبت نورو ممالکو ته. او دلیل یې عمده څه ده؟ دلیل یې عمده فساد. دلیل یې عمده دا ده چې یا برابر په ښه شکل باندې نه کېږي، یا همدارنګه د ځینو مشرانو د ځینو نورو څیرو اقاربو ته قرارداد ورکول کېږي، نونی به کیفیت نظر کې نیسی او نه همدارنګ نور موارد نظر کې نیسی، واجې پیسې. د ټولګټو چارو رئیس انجینر حامد ضیا د نور معلوماتو د شریکولو ترڅنګ ویل 1400 مالی کال لپاره 2 میلیارد افغانۍ په ارزښت پروژې پلان او وړاندیز کړي. همدارنګ روان مالی کال کې د 2463 میلیون افغانۍ په لګښت پروژې تطبیق کړي، 1326 میلیون افغانۍ په ارزښت پروژې تر کار لاندې دي، او د 110 میلیون افغانۍ په لګښت د ترمیم چارې تر سره کړي دي. او د 1999 کال کې ننګرهار کې د انکشافي پروژو په اړه باندې بشپړ شوي پروژې د 2602 میلیون افغانیو په ارزښت باندې بشپړ شوي دي، او همدارنګه روانې پروژې انکشافي برخه کې 1806 میلیونو په ارزښت باندې جریان لري چې چارې زمونږ د ریاست لخوا او مراقبت کوونکو انجینران لخوا په جدي ډول څارل کېږي، تر څو کوم کیفیت باندې چې په پلان کې نظر په پلان کې نیول شوی ده، په هماغې پلان باندې موږ اووه سړکونه ورغوو. په 1999 او 1999 کال کې شاوخوا ډېرې پروژې بشپړې کړې دي، او همدارنګه د کار لاندې دي، او هم د تدارکاتو په حالت کې دي چې شاوخوا 1300 میلیون افغانیو په ارزښت باندې به د مراقبت برخه کې خدمات ترسره کیږي. چې بله برخه هم زموږ د ریاست خپله ماشینري او خپل پرسونل په واسطه خدمات ترسره کیږي. چې ښه بېلګه د جلال آباد کونړ سړک ده چې زموږ د ټیم په واسطه ترمیم شو، هم داشان غنی خیلو سړک ده، د کامې سړک جغل اندازي هم ورکاري ده، او د پچیراګام سړک ده، او همداشان نورې برنامې هم په پلان کې لرو چې خپل ریاست ماشینري او پرسونل په واسطه د مراقبت برخه کې ترسره کړو. چې په همدې اونۍ کې به د چپرهار ولسوالۍ عمومي سړک ترمیمات بشپړ کړو، ترمیمات یې پیل کړو، او همداشان د سړک اړوند ساختمانونو حفظ مراقبت ترسره کړو. نوموړي همداراز په دې ولایت کې د بېلابېلو پیل شوو پروژو او ستونزو په اړه معلومات شریک کړل، او د ستونزو د حل په موخه یې حل لارې وړاندیز کړې.